قبول شوی حج اجر چې پلار مخ ته د شفقت په نظر و. یوه ښځه وه جړلې منکره راغله وی سبې جړل ما چې ولې وی چې د بچي نه مې ډېره خفه شو بس دا میندې چې خفه شي زه پلانکي مولي صاحب ته به فریاد وکړم هی ذهن دی چې دا علما د میندو تابعدار دي زما بچي ته به خو نه وکړي زما ورته چې ولې خفه شولې وی چې بچی مې د بازار نه راغی کور ته چې راښکاره شو نو لاس کې غوټې وي زه ورغلم غوټو ته مې لاس کنه یوه توره غوټه وه پکې چې هغې ته مې لاس کړو بچی برن برن شو ما ته چې دې غوټې ته مه لاس کوه ما یې ښه ما ته پته نه وه چې کله کېناست په کټ کې نو ما وی دا دې ستړی و زه لاړم هغې غوټې ته مې لاس کړو ما ته وایي تا ته ما نه دي ویلي چې دې غوټې ته مه لاس کوه ما یې ښه بچیا ته په سول لګې ما وی ته ستړی چېرته هسې وایي نه په سوچ وامه چې دې غوټې ته مه لاس کوه بس غوټې ته مې لاس نه کړو چې لږ ټیم وشو نو چې بچی مې کمرې ته لاړو ښځې ته یې اشاره وکړه وایي چې هر سړي خپلې کوډ وړ کړي که نه وایي چې وایي دا اشاره یې ورته وکړه وایي بیبي دنده لاړه کمرې چې ما تماشه وکړله نو دواړو کباب خوړل تیلی کې کباب هغې مولي صاحب وی ما هغې مور ته وی چې ته په کبابو پسې جاړې زه به دله کباب راوړم وی هغې مور یوه خبره وکړله وی زما د سترګو نه یې اوښکې روانې کړه هغې مولي صاحب زه په کبابو نه جاړم زه په خپله بېعزتۍ جاړم د کبابو په سر یې نن زما دومره بېعزتي وکړله ما ته وایي دې ته مه لاس کوه زه په خپلې بېعزتۍ جاړم نن زما بېعزتي وشوه مور او پلار په پیسو نه جاړي ښه مور او پلار وای بچیا مال عزت راکه ما مه بې عزته کوه که نه ته د میلمنو په مخ کې ما بې عزته کوې که نه بچیا ته ما ولې بې عزته کوې نو مور او پلار د عزت وږي دي دا د پیسو وږي نه دي ښه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي وی کم خدمتگار زوی چې د مور او پلار خدمت کوي او دی د مور او پلار مخ ته د شفقت او د رحمت په نظر وګوري داسې خدمت یې کوي ډېر بختور دی هغه بچی چې مور له چاپي کوي او داسې د رحمت او د شفقت په نظر ورته ګوري پلار له خپې مالش کوي او د رحمت او د نظر د شفقت په نظر ورته وګوري نبی علیه السلام وفرمایل د هر نظر په بدله کې الله دله د یو قبول شوي حج اجر ورکړي قبول شوي حج اجر چې پلار مخ ته د شفقت په نظر وګوري نو صحابه کرامو عرض وکړو د الله حبیبه قربان د صحابو نه تپوسونه به یې بار بار کول موږ ته به کې ډېرې فایدې راووتلې نبی علیه السلام ته وفرمایل وی که چېرې یو کس د ورځې سل ځله د پلار مخ ته ګوري ته وایې د یو حج قبول شوي اجر الله د یو نظر په بدله کې ورکوي